سلامونه دوستانو، د پروګرام د کتون مخکې تاسو کولای شئ چې یوټیوب ته ورشي. یوټیوب کې په پښتو تور کې ولیکي کونړ انزورګر، نو تاسو به زموږ چینل ته راسن راولي. نو دلته زموږ نورې ویډیوګانې دا تاسو هم کتلی شئ، خو مخکې د دې پروګرام کتلو څخه تاسو لومړی زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ، او دا پروګرامونه چې تاسو یې ګورئ د نورو ملګرو سره یې هم شریکوئ او شیر کوئ ورسره، چې نورو ملګرو او دوستانو ته هم ورسیږي. مننه. زیارت باندې ولاړې یو ولاړې قلندری، زیارت باندې ولاړې یو ولاړې قلندری، یو قیامت خو ستارا تګرا باندې تیر کا، یو قیامت خو ستارا تګرا باندې تیر کا، بل قیامت شو چی تلاړې قلندری، پر زیارت باندې ولاړې قلندری، بل قیامت شو چی تلاړې قلندری، پر زیارت باندې ولاړې قلندری، تا د خپل احساس نه کیب خبر وانه خیس، تا د خپل احساس نه کیب خبر وانه خیس، تل د بل غم ژاړې قلندری، پر زیارت باندې ولاړې قلندری، تل د بل غم ژاړې قلندری، پر زیارت باندې ولاړې قلندری، زړه دې زار مستی ملنګي شو خوشنګي، زړه دې زار مستی ملنګي شو خوشنګي، ټپ مار سندر غاڼې قلندری، پر زیارت باندې ولاړې قلندری، ټپ مار سندر غاڼې قلندری، پر زیارت باندې ولاړې قلندری، دا غرور بند سوال شي تو یوي چی، دا غرور بند سوال شي تو یوي چی، ته پزمکا دخلې لاړې قلندری، پر زیارت باندې ولاړې قلندری، ته پزمکا دخلې لاړې قلندری، پر زیارت باندې ولاړې قلندری، آئینی په تصویرونو پسینه زی، آئینی په تصویرونو پسینه زی، خشوت هم سترګې غاڼې قلندری، پر زیارت باندې ولاړې قلندری، خشوت هم سترګې غاڼې قلندری، پر زیارت باندې ولاړې قلندری، چاچ میر یاد دی پسند رو لمبګړې، چاچ میر یاد دی پسند رو لمبګړې، د کومور خبرې ژباړې قلندری، پر زیارت باندې ولاړې قلندری، د کومور خبرې ژباړې قلندری، پر زیارت باندې ولاړې قلندری، زړه دې زړه ته راغلی آبادی دې پکیو کړا، زړه ته راغلی آبادی دې پکیو کړا، د دې خان کوڅې وشاړې قلندری، پر زیارت باندې ولاړې قلندری،